دوستانو سلامونه نن خوړم چې یو ډیر اسانه او خوندور آیس کریم کورنۍ آیس کریم تاسو ته درمشوم آیس کریم جوړول کده ماشینی خو ډیر عالی ده کارم اسانه کیږي او کنه بیا هم هغه د ماده تکرار ویډیوګانو خبرې صدا رقم په یو شی باندې سر فروم بای پی جوړوي په داسې یو شی باندې حل کوي چې جوړوي نو دې آیس کریم لپاره سه ماده ترافی سری Eu cu de la pare să scriem de șpanda oarcă, ma au terapisi eu tot uzan. Uzan mi ta si vine pe calip câte și de da mi pe dașchi eu ță de să nești în ne unde că. Că ta se bea da de se la pe arcarichi, la pe dașchi, că deja că e de să minei că e bea șpanda oarcă, zi da. Uzan albătă e ta să pele, așa că vor face o ieșadă. او دا هم اتمن ستا دا دی کیک و دی کلچو پا دکانو کی رقم کریمونه دی سی دلتا ورتا کریم فلوتا وای دا ورتا یو دبای یعنی یو قطعی می دا ورتا رخیصای او دا هم سی تا سی وینه دا هم یو دول شیدی دی کریم دار شیدی اصلی شیدی ورتا وای مای سر خلاص کو دا رقم ببی کی دی اصل دار شیدی دلیر خوندوری دی دا هم یو قطعی دا ورتا پکار ده او دلته تاسو وینئ چې دا ما د ډوډۍ خوړلو په قاشقې باندې دوه قاشقې تقریبا کوچ واخیستل لږ څه مې نري کړل په مایکروویو کې سره کوی یمه لږ څه یې نري کړل او دې نه علاوه چې ده دوستانو دا وانیلیا ده وانیل پوډر خو پیژنئ دا یې هغه دي اوبه یې دي نو شربت خو مې دي دا د وانیل شربت ده تاسو خوښه که دا ته د سرسی لرئ د سره یې دا ور واچوئ یوه چمچه دې کوچو ته او که دانې دا رقم حتما سته په افغانستان کې نن سبا هر شی پیدا کیږي دا هم د یو رقم رنګ ده لا دا ور واچوئ او د ذایقې لپاره که دا نه ور اچوئ حتی زعفران ور واچوئ مقصد د ذایقې لپاره که خوښه یې او بوره نه غواړي په دې چې دا شیدې چې ده خپله خوږې دي دا سردار شیدې ښه لومړی به دا کریم چې ده دا کریم هم دوستانو که اول خو مطمئنم چې دا کریمدار شیدې شته وطن کې که نه بیا هغه ملایي نه هم تاسې کولی شئ آیس کریم جوړ کړئ دا به اول چې دا موږ مکس کړو بیا هم وایم که داسې ماشین نه وي تاسې په لاس باندې هم دا کولی شئ لومړی کې به ډېره په کمه درجې باندې چې څوکه څوکۍ کوچو لپاره د وانیل ور اچوم ور اچوم دلته خو تاسو ولیدو ګورې تا په دې شکل سره کریم هم کړل او دې نه زیات هم باید ونه وهم چې بیا دا کریم چې ده کوچ باسي همدومره ورته کفایت کوي او اوس د هغه ور اچومه دا شیدې تلویزیون کې د جرمني او فرانسې فوټبال روان ده نور چې کې نیولې د لکان چې دا لري دلته برازي دا کوم دا ور واچوم اوس په دا کوچم ور واچوم اوس په دا په دې شکل سره ګټ کما اوس په دا پورتان ور واچوم دا غوزان ما دلتا دیر دینی کری دی آیا چا می نور برشی تا پکار دی دا طول هم نورا چو هم دین مایی ورا چو البته دا شان خو تا سخبل دوستان رو بایجه سی مغز هر شای ورا چوی ایس کریم تا خونده ور رازی که دیر ورا چوی که کم ورا چوی که بیخی نورا چوی اغنو بلی تاسو اخبل خوش دوی نیمایی می دیده ورا چو نیمایی می دیده ورا چو نیمایی می دا هم آیس کریم البته
آیس کریم څو ډوله جوړیږي. یو رقم د چاکلیټي دی چې هغه پخیږي هم. چاکلیټ به پخوو ورته انشاءالله. هغه به هم تاسو ته بیا یو ورځ برابر کړمه. خو نن به په دې باندې سره قانع شو. ډېر مزهداره ده. اوس له مزه کوي. ښه. اوس به په سر باندې کاغذ کېږدم. او دوستانو دا کاغذ ولې پیچې شو د دې لپاره چې کباب لپاره چې فریزر یخ پې تاثیر ونه کړي. اوس یې نو یو شپږ ساعته په فریزر کې کېږدو. د فریزر یعنې د یخچال د یخ په خانه کې. او بعد له شپږ ساعته به بیا له خیر سره تاسې راسره ووینئ چې څنګه آیس کریم راځي. دوستانو سلامونه. آیس کریم مې پرون جوړ کړو او اوس به تاسې ووینئ چې څه رقم راغلی. او وار له واره چې له فریزر یې راباسئ دستي تاسې نشئ کولی چې په دې قاشق باندې آیس کریم راواخلئ. د دې لپاره باید یو کم له کمه یو لس دقیقې باید دلته د باندې شي کوټه کې په میز له په پخلنځي کې چې لږ څه نرم سي. او دا کاغذ خو ما تاسو ته ویلي ول چې دا مې دې په خاطر ورکړی چې راستن هغه د فریزر یخ پې ونه لګیږي. ښه ده. ښه آیس کریم اوس رسېدلی ده. او د دې نه علاوه چې ده دلته که تاسې ورچوئ دا رقم بعضې میده چاکلیټونه دي په دې شکل سره په دې رقم سره که دا ورچوئ بیا برسېره او دا همدا رقمي مایع چاکلیټونه دي که په سر یې بیا ورچوئ خپله خوښه. ما ډېر څه پسته هم ورته راخیستې ده که څه هم دلته په کې چارمغز خوزان ما ډېر راخیستې وه. فوټبال مایچونه دي غلمغال ډېر دی په کوټه کې. ګورې دوستانو څومره ښه آیس کریم راغی. هېڅ فرق د بازار له آیس کریم نه وي. زه په اوړي کې چې آیس کریم غواړم کور کې جوړ کړم دغه آیس کریم بیا ډېر جوړوم که رښتیا ووایم په دې شکل په دې دا لږ خوندور ماته تشکری بوره نه غواړي خو هغه اصلي شي دي. نو دا هم آیس کریم لیدونکو تاسو خوښه سې دا رقم چې که پیا راچوئ نه چې دا خو ضرور نه دی البته داسې ما ضرور ته وسومات کړس. نو دا هم آیس کریم. نو خدای دې وکړي تاسو دا ویډیو خوښه سوي. تر بلې ویډیو مو په خدای سپارم. ویډیوګانې ګورئ لایک کوئ. تر بیا خدای پام.